چې یو نوجوان ځان وشتي د خودکشي کړي د پدا میډیا څه د پاره یره چې دا جینه نه راکول نو د دوستوب او د بیغیرتوب انتها ده چې انسان خودکشي کوي نوجوان په میډیا تاسو او کته ځان ته کیمره نیولې ده او په تماچه باندې د ځان نه ډز او باسي ډز الکه دا الله جون دی الله در کړی او الله به پخپل علی ته چې ګویا چې انسان خودکشي کوي علما کرام فرمای یو انسان چې خودکشي کوي نو دا د دوستوب او د بیغیرتوب انتها ده بس د دې د پاسه بر بیغیرتوب او دلتوب دوستوب نشته چې به دې خودکشي وکړي بعد خلک ویل چې شهید شو شهید نشه دا دوست لاړه بس د دې ټوله ژوندۍ په قبر کې په عذاب کې تیریږي او د دې په عقبا کې کوم مور او پلار چې پاتې شي قسم دی هغه به څومره د وینو په اوخ کو باندې جاړي چې نو جوان بچي ټول عمر مونږ را لوي ک اے د خبرو طریقو ته مونږ اوخو دا مور به وای چې ډک او تش او د سماته ول درې کاله ما پاک کړی دي او ځان دې د بل جینې د پاره مړکې ته د مور پلار د پاره خو هیڅ نشي کولی نو جوانانو ته بعد خلک ماته نو جوانان اکثر کاری سیب دون تنگ شوی ما قسم دې زم چې خودکشي وکم زم دا ته خودکشي نه اکثر وته ویم د ما الفاظ سختي مکه ماته کس کمنټ کې لیکلو یو کس را ته پوسټ کړو ماته سخت خبرې ویلې کمنټ کې لیکلو دې استاد نه چې تاسو کې دا غوسه کیږي دی په مشکل او مصیبت باندې چې خدای مشکل او مصیبت تیار کړي لکه ابراهیم علیه السلام خدای تیار کړي ګویا مشکلات او مصیبتونه پیراله چې پیدا شول د کافر په کور کې پیدا شې ازر نامه و د پلار د هغه په کور کې پیدا شې پلار ول بوتان ورکړي ورشه بازار کې خرڅوا د بوتانو ته بمرې ته پړې واچو راخکل به وي خدایان و دا خدای د تاسو لپاره کاګم ژوندګي تیرې دا د کافرانو مخې تراغه هجرت او کلاړ په اور کې ورواچو وې پاور کې ورواچو اور وته زمارب ګل گلزار کې زندگی تیرې دا 98 ننن مې سال عمر کې زمارب نوجوان بچي ورک کتره بچي پیدا شلو هغه بچي په ساراګانو کې پریخو دا وای چې بچي مې پریخو دا د امتحان انتها وا په دشتو بیابانو کې چې د حضرت انسان نمونو ما یو ناوي او یو کتره بچي د مور په ګیډه باندې پریخو دا راتم جړل مې سترګو مینه اوخ کې بې دی او زما د زړه تر اسمانه پورې چغی والے جڑل میں ماوی ربا تا ته جاړم خدای دا کتر بچی می په سر زمین عرب او کائنات کې پرې خو دو چې د حضرت انسان نوم نشتا خدای د امتحان انتها دا خزر په سناو منډې والے د غنه اونې ولم د لمن نه اونې ولم ماته وی خاون د چرتم پرې دی په دا بیابان کې چرتم پرې دی ما په شان کتل ما وی ک زما د سپینګری اوخ کې په مخ باندې اولې دی زما د خزې دا اوخ کې اولې دی زبس جواب ورکوم درې کرتم خزې आवाज وک خاون د چاتم پرې چاتم پرې دی ما आवाज نکو زما خزه الله والا او आवाज وکوي دا جوړ د الله امر دی سر مې اوخذ او ماوي ها د الله امر دی جړل مې په جړا را واپس کتر بچي د مور د ګیډې نه پیدا سو د مور په سینه باندې مې په بیابان کې پرې خو د ابو درک نه لګي د درې ورځې پس زما د خزه پتی کې پی ختم شو بچي جړل چغه والے او د کتر ماشوم د حضرت اسماعیل چغه تر عرش پورې رسیدې ګویا پرشتو په اسمان بند جڑل آواز وک ربا انتظام وک هغه امتحان کې پاس شوم ډیر کرت پسرالم نه کالو بچی می اولی د خوشاله شوم بچی نه می غیګه چا پیر کړه ما وی زما بچی د نه کالو دي سپینګری ما بچی می اولی د سلونه اوریدل مین پیدا شو په صباح چرالم زبارب مات اعلان وک اے ابراهیم دا بچی بوزو الالیک ما وی ربا امتحان دي بچی می راوستو تروان کړي می دي خزراته وی بیچته بوزي ما وی بازار ته بوزم بچی می راوستو چاړ می اونې ولا د بچی په سینه مې سم نو راګې چې بچی ما ته او قتل نو سینه ښکارا و ما ته پلار رحم درازي الټه مې کا پلار رحم درازي الټه مې کا بچی مې الټه کو چاړې مې پکې خو زما کمزوري لاسونه را پیدل قسم دې کې بچی له ورته ډیر ګران کار دې ستا سره پیړه بچی له ور دي ما اے چاړې نیولې دا په بچی ته نو کان راکاګم قسم په بچی راکاګم ما وي خدای امتحان دی چې په دغه امتحان کې پاس شو منو زماره قران کې تذکرہ وکړه چې و اذ ابتلى ابراهيم ربه بكلمات فاتمهن قال اني جاعلك للناس اماما اے ابراهيم ما خو امتحانات پتا باندې وکړه او هغه د امتحانات انتها وا په سر زمين کائنات کې بیا ما جمله فرمایلا و اذ ابتلى ابراهيم ربه بكلمات فاتمهن قال اني جاعلك للناس اماما
اے ابراہیم ما درنا امام جوڑک او عام امام می درنا ندی جوڑکڑے عام امام می درنا ندی جوڑکڑے قسم دے داس امام می درنا جوڑک چے پسر زمین کائنات باندے میں استاد پوچھنا امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ پیدا کا محترم دا دا امتحانات و سمروا چستا دا پشن میں رحمت للعالمین پیدا کے محترم اگر امتحانات و چھ امتحان ناشی اللہ وی امتحان بہا سخت بئی سخت بئی خگورم چھ پا دا امتحان کے دا بند سکی ورنہ تا اگر پا انبیاؤ چکم امتحانات راغری تا تا مڑا یو جملہ ویما چکل یو حکمران ستا خز رونی سی او کوٹی تے دن کی اے تا تا ویما ستا خزا را اونی سی او کوٹی تے دن نکی او تا بے وسا بار ناستے کنا او تا دا سو تصور کیا چھ زما دے خزی سر بدن نسکی دا ابراہیم علیہ السلام دا عالمو چھ کوٹی تے والا خزا دن نکی او دے و تا بار ناستے قسم او عام خزا نا دا محترمو دا پیغمبر خزا دا او لکے ارزو کی چھ خدای دا ما خزا دے کافر او دے باچا زورور دے خدای دا دن نکڑے دا ما خزی سر بسکی زما ربور ته جمله او فرمایله تا باندې می امتحان نه وسته دي خو امتحان چې کوم ذات را وسته دي بیا د هغه سمره زما ربور ته امتحان ګوره نو ته خو خدینه د ابراهیم چې سکرین درته اولګوم ال سی ډی درته اولګوم خدای اولګوا نو زما رب ته ټول اسمان نه ال سی ډی او ال ډی جوړ کړه دنه چې کوم فلم شوټ کېده هغه وته بارخ کار کېده چې هغه بادشاه به خزه ته لاس ور واچو نو هغه به پزمکه وردن نشه بیا به پتا اولگی د چخزه کی کمار سن مینتونه به وته وکړه بیا به بار وروته بیا به وته لاس ورچو نو بیا به پزمک نه نه وته پتا اولگی د چ دی خزه کی کمال شتا دن دا سین چلیږي بار زمار پټول اسبان ورته ان سی ډی له ګوره د محترم سبحان الله نو امتحان استخو عظیم امتحان دی خو الله وی پدا امتحان کی چی پاس شنو سمرم بیا عظیم ورکو خو محترم زمون ټول زندگی پخپل دغه کې تیر شو پخپل سر باندې او پخپل بچو باندې تیر شو چیر ما ته براحت کم ځای ملاویږي ما ته به سکون کم ځای ملاویږي زما بچی به څنګه دوه پیسې بچو له څنګه دوه پیسې پیدا کم چې زمړ شم چې زما د بچی به څنګه زندگی تیرې سلام علیکا